رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دیوی دے بستا خدمت کئی لس کالا آغا دا نبی علیہ السلام خدمت کرو یا رض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئی زمان شفاعت بکے ہو کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئی آو ویزم اتاکم زائی موہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئی ہند سرات زبر پوری سرات سر اولاد ما ویکال دینے بیابد کم زائی موہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند المیزان کم زائی چھے آمال تلرشی ویکال دینے بیابد کم زائی گورم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند الحوز زباد حوز کو سر سر اولاد ما او زبا چھوی اوم حلمو الیہ ما سغرا شئی زما دوز نوبوس گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دباخ بلو متیان اللہ بور کوما زب شفاعت کوما دو متیانو یو ڈلب ما پر راروانشی فَلْيُزَادَنَّ عَنْ حَوْزِي كَمَا يُزَادُ الْبَعِيرُ الضَّالُ زماد او زبادا سے پس گشی لگا پردیو چی پسکول شی فصلنا فسکول من دیتا وایو تزودان سورہ یوسف کی چرازی چی تزودان اخبر گڑی پسکولی چه ساروی راروانی بولا او تی پشابان نشڑی او نئی پریدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی فیحالو بینی و بینہم زما دو آغا کسانو درمیان زبا دیوال والشی فرشتی بودی یا غیبہ جہنم دروان کی زبا چوئے کما اسے آبی ودا زما امتیان دی زو اللہ شفاعت گما اولی جہنم تبیائی فیقال لی یا محمدو انکا لا تدری ما آدسو بادک ما تبویل شیوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتا نیشے دا غصر چیزا استاب دین کے نوی کارونا شروع کریو یو تبو سر رکو ما خلق وی با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعمال پیش کی گی دو امت اور حدیث پیش کی اذا صلیتم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاسنوا صلاتکم فإنه تورث علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم چه درود وائی نو خی وائی زکدا پا نبی علیہ السلام بعدی پیش کی گی حالانکہ دا روایت سنن نسائیم ذکر کرے ابن ماجہم ذکر کرے او دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نقل لے دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دو شاگردانو دا یو نمو علقمہ او دا بل نمو یو علقمہ او دا دویم نمو زازان کلچ علقمہ دا روایت نقل گئی نو آگا وئی اذا صلیتم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاسنوا صلاتکم لعلہ تورث علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلا چتاسو درود وائی نخی وائی شاید چدا نبی علیہ السلام باندے پیش گئشی الدے لعل راوڑے دے زازانی چکالا نقل کئی نو آگا لعل لفظ لری کی اگوئی فإنہو تورثو او تعظیم و تعظیم کی ابن حجر ذکر کری علقمہ مشہور تابعی دے
او زازان شیعه ده د شیعه روایت اخلی او داغه مشهور تابعی غنالی په نبی علیہ السلام وی اعمال بیشکیږي د امت نو کله چې اعمال بیشکیږي نو د بخاری روایت ده چا وی انک لا تدری ما احدث بعدک تا تا پتا نشته دا غڅ چې د استاد دیستان باز تا په دین کې شروع کړیو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د امت پتا نشتا اج دین کې ګمبدا جوړ کړیو نو دا غینه داري دلیل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د امت د عمل پتا نه لګیدلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی تا ته پته نشته ستاسو دین کې نوی نوی کارونه شروع کړو ډیر دا معلومه شو چې په دې دین کې به بدعات راځي خلک به ځان نه طریقې جوړي او بیا به ای ته دین وایي بدعات هغه نوی طریقه چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو نه نقل لري او دین ورته وای دین ورته نه وای د دنیا کار دی نه دی ز سرکای کې طالب ما خوا کې او کلو پای کې او ملاو تقریر کو ایدا پنځپیریان راوتی دی پنځپیریان داسې د طالب علم دورو بلی جمعه زغله غونته روان شو چې زتلم د بلوچستان یو طالبو نو هغه ما ته وی چرته ځي ما څه کار مې دی وی زوم در سره زم منګه دواړه لاړو هغه مولا جمعات کې ناستو موضوع شو نو ما هغه ته وی تاغه مخکې جمعه بیان کو دا څه خبره دې کړې و زراغله ما او من زیارت منو خیرات منو دعا منو دا نه چې مونږ نه منو خو بدعات نه منو په دې خبره شروع شو خبره لګه سخته شو پکې امیان رالل یو امی پکې کانزلو موکړل ما ورته وی کاکا کانزل مکوا ته ګوره ځان ته بختون وای زستانه خو بختونی ما د دې جوابم درکول شم خدای مولا په سر راغله ما مولا راته پریدا هغه غلې شو خبره زمونږ لګه وګدا شو هغه لا نور مولیان راوصل او بیا دا غینه مناظره جوړه شو سرکای بابا ته مونږ وی ته باندې راځي ته پارام کې نه مونږ ته پریدا یو مولا راوصل غاخونه راوتیو نو خبره شروع شو زمونږه امن تانی تراغلیو سخاکوټ کې نو مولا ما ته وی قرآن کې ارس دی او حدیثو کې مایا ہو وی قرآن کې کم ځای جس میں مردار دی او حدیث کې ما چې داړي هغه مردار دی لکه ستا دا هغه داړي راوتی وي یو هغه غریب ډېر ګاډوان شو دا جبه په دې غاښونو والا وي زما ما او ستا په شان خبرې شروع ده سينو ما ته وای ته چې پراټه خوري نو دا نبی عليه السلام خوړلې و ما استاد غویله په پراټو پالوا کې سوچي نو پراټه او الوا د دنیا سي زونه دي زه دین خبره کوم ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من حدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد چاچه نوے کار زمانگا پا دی دین کی پیدا کر چاگا دا دی دین ننی فہوا ردن وغا مردود دے فی امرنا ویل دے یعنی زمان پا دین کے دانی دی ویلی چلے امرنا
وای تاسو ور سره لاړ شئ چې زما سنت ژوندۍ کړئ په دې عمل کې سنت چا ژوندۍ کړل په دې عمل کې توحید आवाज چا اوچت کړ په دې عمل کې شرک چا رد کړ بدعات چا رد کړل یو شیخ القرآن و الله دې په رحمتونو ولېږي داغه دوه استادانو یو مولانا عبید الله علیه اور یو مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ مولانا حسین علی شاگردان پیدا کری وہ پنجاب کی امور وزارت کی پی کے کی امور پنجاب کی گن شاگردانو یو شاگرد انداز سے نو چاگا پخپل کلی گئے تو یہ سنت خدمت کرے کہ پینڈای مولانا سے وہ وائل چچو دو دریاو او تلے وہ پینڈائی کے آباد خپل کلی کی کار نوش کرے تو مولانا سید عنایت اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ وائل کشمیر و راغلی و گجرات کی او کبلو وائل آغا بندیان نے راغلے و بسرگودا کے ناسو خود خپل کلی کی کار نو کرے شوئے یو شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہو چگرائے و بخبل کلی کی کیناس اور بخبل کلی نے کار شروع کو ذکر چالائی وَأَنزِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ ویارا واسطہ ڈبر نزدی استاق پلوان نزدی حضرت شیخ القرآن راگے و بندر کی بنیاد کی خدا رد شرکیو کا رد بدعاتیو کا نورم کار کرے اللہ کی رحمتو نولی کی خخبلو خالکو آگا نو بانلے خخبلو کلو کی آگئی کار نو کرے کار پخبل کلی گرے مشکل ہوگانی شیخ القرآن توحید تازہ کو سنت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تازہ کرل اور دو بدعات و شرکیات و غجڑے ہوئے استے ذکر یا توحید دے یا شرک دے یا سنت دے یا بدعات دے اور قرآن کی اللہ دی ذکر گئی اللہ فرمائی فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ نلے دا سکار سنجید مخلوق گمان دے 400 کامل ایمان والا دے ناما تراغی بوری کامل ایمان والا نشکی دے حتی یحکموک فی ما شجر بینہم تراغی جستا سنت فیصلہ کنو نگر زئی آغا مسئلوں کی جدائی درمین زراغلی ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت بیازلونو کی تنسیاؤ نمومی داغینا جستا سنت فیصلہ اکرا